نه ما دا تاسو نه ریګړی چې تاسو کې اوسه وایا او لګیا شو په خپل دا په خپل بیډی شنه دی شیر وای زه خیر دې خو یارې ته زړه نه کیږي خیر دې خو یارې ته زړه نه کیږي ګوره نو پته شو کته سکی واه واه څو کما زمون کتون کو بس تاسو ته ګوري غي د سوا شابه شو تا نو سندر دي بانگ بانگ شیر وایا شیر ارشاد ټیک ټاک سٹار لراغلې مته پهل راشه ته پهل چرته زاده السلام علیکم څنګه خې برابرې ټیک ټاک وخت یېږي امید ساتم چې خبه ټیک ټاک په نور وای کنه څه پروګرامونه دي سوې ما تاسو کو دنه ما دا ته پوښتنه لري چې تاسو کې اوسه وایا او لګیا شو په خپل دا په خپل بیټې شنه دي د ټیک ټاک تاسو سره زه شیر کوم غو وګوره ائی ڈی در سره شیر کوم هغه وګوره فالو یې کې لایک یې کې نور در سره سوکی بس دغه در سره سوکی چې سی وسی چې سی وسی نو دا که تاسو وسته دغه سره وکي انور خو یې سلیکټ میکټینګ هو دا وکړه تو سلیکټ مو ته دسه سره ډایلاګ وکا چې ډایلاګ درځي شیر وته شیر وایا شیر وایا ځا شیر وایا چو خپل خو پر دې خپل بیا کو پر دی ته شیر وای شاباش خیر دی خو یارې ته زړه نه کیږي خیر دی خو یارې ته زړه نه کیږي ګورنو پته شو کته سکیږي واه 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 څوک چې هزار نه کې هزاري بشه حق وا د لاس چې دی حقيقي واه واه شکریا بس بس ته خو له ملاقات ورا ده څوک وي راشه دی ها په مذهب کې مذهبونه په ممبر باندې جنگونه د چا شین پټ کې په سر دی او د چا تور پټ کې په سر دی سوپی دی په جنت تی سوپی دی په دوزخ تی زپ یو د وګه حیران شم چې پچا په سر روان شم هاي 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 قربان دا په فلحان دی او دا زمونږ د علاقې زمونږ د کلی ټیک ټوکر دی او دا شاب تی دی دکان دی ماته چې تراشه چې ته ما به ګرا ولې نو رالي هدو به له خلک به دی وګوري ډیره مننه کتون کو دا به هاشم نه هاشم زمونږ کتون کو تسه تا چې څو ګوري هغه د سوه شابه شات تا له سر درځي مال سي بانګ بانګ وې شیر لاجي شیر وایا شیر ارشاد زا ادي دې ویلمونه هم سلول دي ناجیل شری تي تابونه هم سلول دي تسلول په لټو په لاد نظام دي ماما نه مت پونه هم سلول دي تسلول باندې دان هم سفر دي د ناجی تي تبل هم سلول دي لمړ وای تسلول ما هاشم وای ته سلور عمر کی ته واه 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 نور سوای کتون کو ته شاباش نو ناراضی خزا بیا دا وایا تا جی سو ګوري ودا ما ویډیو چې سو ګور نه دا سره شیر کی ته وایا نه ته وایا ته وایا ته نه ګرانو کتون کو زمون دا ویډیو چې تاسو ګور نه دا سره شیر کی چې نور ما شومان وګورو دا شیر زده کی نہ تو تو اس وہ شاب زہ جو تے بہو ما تو وہ ہے بھائی ما تے سپتو نہ ترا چے تال تو ما تے دل سی تھی ہتے جی تے سر چل تے دیتا نہ لسی اتل لا ما زیگر کو پسول گنے نہ ما خان کو پسول گنے نہ ما سپتن کو پسول گنے ما تی تے نی جے علی رو بولی ارے یہ ما سے پتہ پسول کم روزانہ جمعہ ترازا زبدی بوزم پاس जुमा राजी बस सांकर सर राजा।